نو خاخون باد مکڑی از مریان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیوبندیان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیوبندیان ما چیڑا نو خاخون باد مکڑی از مریان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیوبندیان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیوبندیان ما بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسئلہ ترک رفع الیدین شروع اور ددیسی پوری مونگ دا اہل سنت والجماعت احناف دلائل ذکر کڑا دین پتر ازود غیر مخلدین و دعوی و دعوی دلائل تا دی کی مناسب پا دو سیزنوں پا تری سیزنوں باندی بز بحث کوم. اول نمبر دعوی دلائل نا جواب طریقہ کار بدرخیم. دویم نمبر دو روایات او باغی باندې به بحث دغه ذکر کوم ان شاء الله. او دریم نمبر په دې باب کې د دیو د طرف نه کوم د قواعد په لحاظ سره د رفع الیدین سنتیت ثابتېږي دا غي تبرازو تفصیل وکړو ان شاء الله. اول نمبر تاسو راشي ان شاء الله ول زیات به درتا مونږ ویلو د غیر مقلدین د عمل سوچ سے جوړي سلور سو جوړيږي. اول نمبر جز داغی جوڑی دو مناسبو پا سلور رکاتیز منسکل لز دے رفع الیدین. اول جز سو نمبر دو پا دغر رفع الیدین نبی علیہ السلام ہمیشہ پا مواظبت و دوام سر تر وفات پوری کری دی کلی پریخی ندی. دا دویم جز. دریم نمبر دا سجدو دا رفع الیدین النفی چی دا نبی علیہ السلام پریخی لی منسوخ متروک گرزید لی. سلورم نمبر د دې رفع الیدین نه بغیر منځ فاسد او باطل دی ځکه مناسب جنگ جګړې په دومره لوی شروع کړی دي چې هغه مناسب په فرایضو په فرض او واجب امر باندې کیږي. نو دیو جنا دغه بخی منتبال څنګه چې کتابونو کې لیکلي دي چې دا واجب دی د دې نه بغیر منځ فاسد او باطل دی. سلورم نمبر حدیث کې په مناسب د سلور خبرې خی. اول نمبر چې د حدیث پیش دي ورته الله زهیر رفع الیدین په شماره باندې. دویم نمبر پتہ کے باندې دوام او مواظبت علیہ الصلوۃ والسلام پر محل سے صرف ثبوت میں پیش کوا ځکه ثبوت او سنتیت کې فرق یې مخې ویل. دریم نمبر د سجدو در رفع الیدین نفی وکړه ځکه ثبوت خدای موجود دی کن روایت کې سجدو در رفع الیدین نسخ او ترک وخیا. او چار نمبر کې څلورم نمبر کې مناسب د دینه بغیر مثبات حدیث کی برکت ہے توجہ کوي بیا. اول نمبر لس مقامات کې رفع الیدین ما تفصیل کړو کہ کم حدیث دیو پیش کی دا لس رفع الیدین نو پکی کم ہوئی یا زیاد ہوئی کہ پکی کم ہو دار دے دلیل نہ جوڑی گی زکا چی دا حدیث کی چی کم من ذکر دے اگر پا خپل دا پا نزبانی خلاف سنت دے نو خلاف سنت منز پا دلیل کی پیش کول چی مانا دارت ذکر پا منز کی کہ یو سنت پاتی شی و کلس پاتی شی اگر خلاف سنت دی کہ نہیں نو دا پا نز کو سب سلور رکاتی منز کی لس دے رفع الیدین سنت دی او کم دلیل چې پیش کې پدې کې نه زیدي یا کم دی نه نو دار دلیل نه ګرځي ځکه دا مونږ د په خلاف سنت کې کېدار څمونځي نو خلاف سنت مونږ په دلیل کې پیش کول څه معنی لري. دویم نمبر کې د لږ ځګونو نه پکې زیات راغلي نو دغه د دلیل نه ګرځي ځکه چې په دغه حدیث سره په خپل د غیر مقلد مثبات ثابت دي غلط ثابت دي خلاف سنت ثابت دي باطل نه خلاف سنت دا وی د اصول مطابق باطل زمونږ د اصول مطابق خلاف سنت ځکه سمو مخی ویل چې موږ کې یو سنت پاتې شنو موږ خلاف سنت ګرځي. نو اول نمبر کار بس کوي دی په لس مقاماتو کې په څلور رکعات موږ کې لس ضایع رفع الیدین تفصیل خو یاد دی کنه جوړ کړه ګرځي. دویم نمبر دغه رفع الیدین نبی رسول الله همیشه تر وفات پورې په مواظبت سره کړی دی کله پریخي نه من مخکې پریخي نه دي ځکه مناسب کاږي کې د دوام او مواظبت ذکر دی نو ثبوت کې خو جګړه نشته ثبوت خو مونږ هم منو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کړي دی مونږ پتاو کې ویلا رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي دی خو همیشه نه دی کړي بلکې د وفات مخکې تکبیر تحریمونه علاوه ټول رفع الیدین پریخي دي متروک ګرځېدلي دي. خبره پوهیږئ او هغه لپاره ګڼ مثالونه مونږ پیش کړي. بال قائما کان یصلی فی علی کان یصلی علی راحلتی کان یصلی فی مرابض الغنم کان یصلی وحامل امامه کان یباشر صائم
دا ټول کبال قائما په ولاړه وړبل دا ټول چیزونه حدیث کې ذکر سره سنت دي نه دی، ولې دوام او مواظبت د علیه الصلاۃ والسلام نه ثابت ور باندې. نو دویم نمبر دوام مواظبت همیشواله وخت کدا پکې نو بیا د دلیل نه ګرځي. دریم نمبر د سجدو در فلدین نسخ ترک به کې خي کدا پکې نو بیا دلیل نه ګرځي کی ځکه چې د داو پکې کامل نشته. مونږ ګوره مناسب چې ثم لا يعود باندې د اعتراض کول ثم لا يعود پکې نشته. نو موږ ته په اول مره تن خبره ده کړه دا ولنه نه پیوخه. نو مونږ په خپل دلایلو کې د تکبیر تحریمه در فلدین اثبات او د باقی نسخ او ترک خو د مناسبو زمونږ داوه کې اثبات او منفي دواړه پهلو مونږ اثبات او نفي دواړه پهلو باقي باندې دلایل مونږ راوړل دغه چې بغیر مخالف اثبات او نفي دواړه پهلو باندې مونږ ثابتې کړه چې دوه طرف له ذکر پکې نه داوه ناقص د مناسب دلته دلیل ناقص دی په داوه کامل باندې لہذا به څنګه نه دلیل نه جوړي. څلورم نمبر خیبه چې دینه بغیر منصف باطل او باطل له ځکه په امت کې چې دومره لوی انتشار در فلدینو د وجه نه جوړ کړی دی دا امت یو بل ته چیلنجونه ورکوي په دې کتابونو ولیکل شو قیمتي اوقات ور باندې ځای شو په دې مناظرې وشوي او صرف دلته نه د جهاد او مجاهدینو سبونو دلار سلطه انداشه جوړ کړی سیاسي سبونو تراشه دلته هم جوړ کړی دی تبلیغي مې سبونو تراشه دلته هم جوړ کړی دی مدرسو تراشه دلته هم جوړ کړی تصنیف تعلیم تراشه دلته یو میدان په آرام نه در فلدینو د وجه نو مناسب د دین معلومي او شوافی حنابلې د فرض واجب سنت نه ګڼي مستحب یې ګڼي استحباب درجه ورته ورکړي هغه تر اوسه پورې نو مناظرې کړې دي په دې نه تعصب کړي دي نه د کفر پته لګولې نه مناسب انتشار جوړ کړي ته وګوره مناسب هغه ایمن الزواهری اسامه بن لادن شهید رحمه الله وغيره د افغانستان ترغلیو یو په افغانستان کې چې یو ورځ پر خپل دین جګړې کړې دي مناسب پکړې به وهلي به خمسداري د احناف وونتي غیر مقلد ورته بدعت وایي دي تسبیح به خمسداري لاس کې ور سره دي ورته بدعت وایي دا امیر المؤمنین مجاهد مولا عمر صاحب نور الله مرقدو په لاس باندې بیعت کړو د دې باندې بدعتي او نعوذ بالله بغاوت تو کړی وخیره کې ورنه وسمه څومره چې افغانستان کې دی تر امریکایانو سره جنگ کوي وسمه ټول د مولا هیبت الله صاحب شیخ اخوزاده شیخ صبره دامت برکاتونه په لاس باندې بیعت تر اوسه پورې بلکې په خپل باندې ایمن الزواهر خپل یو کتاب کې لیکي دلته زمون عرب رونه کراشي دلته دا مذهبي جګړې جوړول د په امت کې انتشار او فساد خورول خپل یو کتاب کې لیکي تشابه المسلک دلته جراغله مناسب مکمل هم په مسلک او اختیار کړه بلکې یو کسر تر پاتې شو ډیر مخکې خبره ده ما ته له سمجھ وکړه جمعې د مخکې شلته افغانان خو سنت په دعا کوي او کوم چې د وبادیات دی ولا څنګه موږ التزام او تخصیص نه کوو التزام او تخصیص نه کې به صحیح التزام او تخصیص کې به بدعت ګرځي له سمو وقایده راته او سنت په اجتماعي دعا وکړه اوس دوره پورې وی رنګ قبول کړه او نه ته اعتماد په دغه قوم او احناف باندې اعتماد وکړو او دا غوی د قیادت لاندې بیعت لاندې jihad کړه او کوي روان دي اوس د دې په لوی اعتماد دیو ته چې اسو راغله دیو خرڅ کړه مولاسه راوغله ټوټې زنجیرې ما ته ځولنې راوخه د مسلم دوست کنه د درې کې داونه باندې مجاهدینو دې بغیرتو 100 کروڑ روپۍ باندې خرڅ کړي ته مجاهدین خمولا سبنو حدیث کې بلا څلور شیخ خای کدا په کې نو د دلیل نه جوړیږي موږ وایو داو دلیل کې مطابقت نشته رزو ورنه دا وزارت کې کوم بیا بلته نه کومه بیا بلته هم داو دلیل کې مطابقت نشته څلور جزونه په یو جز ده دوه نشته درې نشته څلور ول نشته ته تفصیل کوم یاد شو یو خبره راځي په دغه څلور اصول باندې ردی روایت کوو روایت د بخاری شریف په مخې ته کو څلور بیا به داغه مخ کې بده باب کې دوه دلیل نور تلاړ شو قاعدو په حواله سره به دوه اعتراضات جوابات وایو بیا به مناسبه مسله ختم کو ان شاء الله اول نمبر راشي نوٹ کې سبا ایکچولی کس باندې دلیل ته وګورئ پیدام کو نمبر 1 عن سالم ابن عبد الله عن نبي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حظ من كبير ابتداء الصلاه واذا كبر للركوع واذا رفع راسه من الركوع رفعهما كذلك ايضا وقال سمع الله لمن حمده وكان لا يفعل ذلك في السجود بخاری جلیک سبی 171 رحمانی صاحب کی قدیمی کی جلیک سبی 102 حدیث تو گئی روایت دے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمایا ادخل پلان روایت کی چې بشکر رسول الله صلی الله علیه وسلم کان يرفع يديه رب العالمین نے کولا
حظ ومن لا سنو چتول رب الذین کول دوغو پوری اذا افتتح الصلاة کله چې من شروع کو و اذا کبر کله چې الله اکبر ویل رکوع د رکوع د پاره و اذا رفع رأسه من الركوع کله چې سر پورته کو د رکوعات رفعهما رب الذین کول تاسو ته یادی مستدل حمیدی او صحیح ابو وانه کې مونږ وی الله يرفعهما او چلو هغه جدا واسطه رفعهما رب الذین کول كذلك ايضا دغرنگي وقال او فرمایل سمع الله لمن حمده وكان لا يفعل ذلك بسجود او بسجدو کې بین کول تاسو دې تراشي اول نمبر کار څو چاړه کې مو وايي اول نمبر لزینو کې شمارې زویما کان يرفع يده حزمن کې وی ابتدا الصلاه یو واذا كبر للركوع واذا رفع راسه من الركوع چار دونی سوشو رفعهما كذلك اذن وقال سمع الله لمن حمده وكان لا يفعل ذلك اشترى بعد الركعتين دی حدیث کې نه ځای رب الذین صلی الله علیه وسلم دا دلیل ده دلیل نه جوړي او تاسو به وایي چې دا خو د دوه رکعاتي او درې رکعاتي دا خو د دوه رکعاتي منځواره کړي نور ته ګیړي نه باندې حدیث کې ذکر وخایا یا رقم مسلم شاری حواله پیش کړي چې حافظ لیکلي علامه لیکلي څا لیکلي ګیړي نه وایي لیکن تخپل رئیس کی معنی دا استاد تقلید کې ولې ده نو ته ماته امام منی پرې مولا تقلید به شرک بدعت او شرک ده استاد تقلید به څنګه روان شه دویم نمبر خبره په دې باندې مواظبت او دوام علیه الصلاۃ والسلام چې همیشه کوي تر وفات پورې پرې خینه دی دا په کشتره حدیث کې دې ذکر ستره وکي مناسب طرح شدا غلط لور کا ورته دې له ثواب نه راشه دویم نمبر مواظبت او دوام په کشتره حدیث کې حدیث باندې نظر واچو اشتره یو قاعده چې به کانه کو لغه رسته جواب کوم ان شاء الله دریم نمبر مونږ ویلو چې سجدو در په لدین النفي نزل دي وکان الله يفعل في السجود په سجدو کې به نه کول نظام نفي نه ده في السجود نه قبل السجده بعد السجده خبره کوم نه مناسب او چلو وکان الله يفعل في السجود سجدو نه په کېو معنا یو شک پکې راغی یو شک پکې سلورم شک چې بغیر د دې موږ باطل نشته پکې کته چې په حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم کړی دی بس معلومه شو دې نه بغیر موږ باطل نو دې بخاری نه درست حدیث پیش کوم چې نبی صلی الله علیه وسلم سره معصوم غیب کې مونږ کې ور سره کان یصلی وحامل امامه و بغیر سره سکے هغه نه بغیر مونږ باطل دی حدیث کې صریح حکم مخه سلور خبرونه به یو خبره د سیدو نه پیرا نور پکې لہذا دا دلیل نه جوړیږي دا دلیل کې مطابقت نشته دا وی سلور اجزاء نه یو جز پکې درې پکې دویم دلیل تراشه اخبرنا یونس متخبر راکړه یونس عن الزهري قال اخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لدل رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قام بالصلاه کله چې بوده د مانځ کې رفع يديه رب الذين بكل حتى تكون حظ من كبي تردي پوری ثلاثون به رغو سره برابر شو وکانه يفعل ذلك مناسب داخل کې واقعي دا د روایت کې درې قسم راځي یو غو پوری یو د وګونو په سقو پوری یو د وګونو چتول سو روایت راځي درې قسم زمونږ د امام اعظم ابو حنیفه مولا عمل پدې باندې ګور دا لاسونو د لاندې ګوتی نه دی غټي دا بر وګونو په سقو سره برابر کې جنگول ضروري دي برابر ول ضروري دي خدا ګورا لاسونه دلته وګو سره برابر شو کنه شو مازاد برابر شو دا ګوتی مناسب په سقو ته ورسېږي کنه او دلته ګوتی لاسونه د وګونو چتم شو کنه پرې وړ روایت باندې عمل راځي کنه جواب نه روایت دغه مطلب دا بار بار درځي اذا قام بالصلاه رفع يديه حتى تكون زمن کې وي ترغو پوری وکانه بلذالک او کو به دا کار حين يكبر الركوع کله چې تکبیر و د رکوع لپاره وي فلذالک او ذکر به کوئی رب العالمین به کول اذا رفع راسه من الركوع کله چې سر پورته کو د رکوع نو یقول فرمایل به سمع الله لمن حمده ولا يفعل ذلك في السجود او في سجود کې به نه کول بخاری جلد 171 دغه سفر غلا دلته تاسو اول نمبر کې راشي اول نمبر کار سو لزدائر كل الذين بصلوا رجال قال رأيت رسول إذا قام بالصلاة رفع يديه تكبير تحريم سوسو حتى وكان يفعل ذلك حين يكبر الركوع
وکانه په ذلک اداره فرسو من الركوع دو چاری نه شو يقول سمع الله لمن حمده ولا فذلك لازم زشتره ودا دلیل نه جوړي په دې سره په خپل د غیر مخالف منځ غیر مخالف باندې دا منځ خلاف سنت ده کوم چې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر دی نوز بالله خلاف سنت منځ په دلیل کې پښکول چې معنا غلط که بیا غږی اعتراض کوي چې سهار منځ واره کړي ورته حدیث کې ما تر وخه مسلم شاری وخه ګیړې نه مو آیا او سوال نمبر 3 ان ابن عمر رضی الله تعالی عنہما قال رأيت النبي صلی الله علیه وسلم ما قتل نبی صلی الله علیه وسلم ابتدا تکبیر بالصلاه چې کله به شروع کوو تکبیر په مانځ کې فرفع یدیه رب العالمین به کول حين يكبر کله چې الله اکبر ویل حتى يجعلهما حظ منكبي تر دې چې ګرځول به دوړ لاسونه وګو پوری واذا كبر للركوع فعل مثله وکله چې به رکوع کول نو دا غره کې به رکوع نه مخکې رب العالمین کول بخاری هم دغه سبب ده تی کې وګورئ تکبیر تحریم رب العالمین رااله او قبل الركوع رااله نو چار دغه شو یو داسې پنځه ځای رب العالمین رااله پنځه ځای رب العالمین په کې نشته ره دې منځ کې د غیر مقلد په نسبت باندې پنځه سنت پاتې شوې او دا د غیر مقلد یو مزدلل نه ګرځي او دویمه په کې هم نشته مناسبه دویمه سوا دوام او مواظبت ستره پکې سجدو نبی بغشته ده دینه بغیر منځ باطل له بغشته ده خصوصا دلیل نمبر 4 النافع ان ابن عمر كان وابن عمر دخل بالصلاه داخل ذو مانځ کې كبر الله اکبر او رفع يديه رب العالمین وکول واذا ركع كل ركوع کول رفع يديه رب العالمین وکول واذا قال سمع الله لمن حمده كل سمع الله لمن حمده رفع يديه رب العالمین وکول واذا قام من الركعتين رفع يديه او کله چې پاس زو رکعتونه دریم تا رب العالمین وکول ورفع ذلك ابن عمر الى النبي صلى الله عليه وسلم او مرفوع ذکر کړی دا حدیث ابن عمر رضی الله عنه صلی الله علیه وسلم ورواه حماد بن سلمة ورواه حماد بن سلمة عن ايوب عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم ورواه عن تهمان عن ايوب وموسى بن عقبة مختصرا بخاری جلای 171 قدیمی کې 114 توجه وکړه دې حدیث کې تاسو ګر لږ ډېر فلذین رااله تداوی اولنې جز پکې راغی تداوی اولنې جز پکې راغی دویم نمبر مناسبو نبی صلی الله علیه وسلم همیشه کله دې په ذکر سره اور حدیث وګورئ نشته نو ورته په ثبوت کې زمونږ باس نشته دی بابا او د تلس مثالونه ما په ثبوت کې زمونږ باس سره شته دی دا خو مونږ او نبی صلی الله علیه وسلم کړی دي او همیشه تر وفات پورې نه کړی پریخي دا خو مونږ مو له هدا دا ست دلیل نه ګرځي دریم نمبر سیدور په لید نه کې شته وګورئ شته څلورم نمبر د دینه بغیر مثبت لشتره بږي شته دا مناسب څلور روایت باندې تاسو ته بحث وکړو په څو باندې په طریقه کار پوه شئ کنه هر دلیل کې په طریقه کار دی دا ما تاسو ټول پوه شئ باندې څوک شته چې نه پوه شئ څوک شته چې نه پوه شئ دریم نمبر دلیل څه دریم ته بیا لرشي له مناسب یو وایي څه شي فعل مثل ونذ کرنګ رب العالمین به کولا دا مخکې تکبیر تحریمه سره تشبیه ورکړي څنګه هغه رب العالمین کول دا سیدی کې رب العالمین کول دا مطلب دی بعد الرکوع نشته قبل الرکوع دی مناسب ګورې مناسب ته پدینه جواب پدینه شپاله جوابات مالان دي درته لیکل دی وګورئ بیا مطالعه کې تاسو په طریقه کار سره پوهیږم طریقه کار دې څه خبره پوه شوي مونږ نو کړي صبر مونږ یې زموږ مناظره چې ګوره ان شاء الله خبره واسطه نه ګوره مناسب دی وګورئ خبره په ثبوت کې نه ده خبره په ثبوت کې مخکې راشي دې د پر مثالونه وایو او په ثبوت د پر موږ لږ مثالونه ته پېښ راکنه چې ثبوت سره سنتیت نشته مقدمه کې مثال یاد کړه یاد به ان شاء الله نو هغه ټول ثابت دي مونږ غیر مقلد ورته سنت وایي پیزارو غیر مقلد مونږ کوي دا ټول پاخي باندې دی او ثبوت او سنتیت کې فرق دی مخکې تاسو یو د اخیری حدیث سره دا موقوف دی لاندې ما تفصیل تر نقل کړل خو هغه به استنوزو تاسو مناسب د کنفیوژن ښکار دا ګډ وډ نشي اړیکي تاسو زیر راځي مولا سمخ کی صفحه نمبر تدینا ټول جوابات شپږ دی په خپل په نوټس کې وګورئ مناسب
چې مسره بیا وانه فلا ذکر فلا خپل د ابن عمر عمل د دې خلاف د ټول حدیث پاړ جوابات موږ دلته ذکر کړی روایت کې استراب دی او ټول جوابات په خپل ځای باندې لمناسب لګ مخکې صفدر درخن دې تراشي دغه شتو کې باس کو به مخکې مناسب ان شاء الله صفه نمبر 103 کې تراشي یو سل درې دیش روامړو تاسو دې چې مخکې کې د شاته واپس هغه دی روایت تلاړ شي مناسب په نوې دلیل ته بیا لاړ شي او دلیل طرف تلاړ شي دلته صفه معلومه کې 133 ته واپس راځو روامړول دې کې مناسب تاسو دې اولنی دلیل ته وګورئ اولنی دلیل هم راوړو وګورئ ورته مناسب عن سالم بن عبد الله نبي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حزما كبيرة الصلاة واذا كبر للركوع واذا رفع راسه من الركوع وما كذلك اذا وقال سمع الله لمن حمده وكان يفعل في السجود دلته ور كان يرفع يديه بنور کې 19 تر دلته كان يرفع د فعل مضارع څخه را واحد مذکر غائب كان اور باندې داخل له قاعده دا قانون دار كان چې کله په فعل مضارع باندې داخل شي معنی استمراری پیدا کوي یعنی کان يرفع يديه نبی رسول الله همیشه رفع الیدین کول خبره پوه شئ دین دا وی استدلال در خپل ته پاس کاته رفع الیدین نشته راوځو چلو پرې کړئ راځي مخ جواب ترازی سوال پدې حدیث کې مناسب پدې حدیثونه په یو حدیث کې کان يرفع الفاظ راغلي جو قاعده دا کله چې کان په مضارع باندې داخل شي نو استمرار معنی ورکړي جواب زمون په نسبت باندې دا ډول قضیه محمله دي او قضیه محمله کې جزئیه خو یقیني یعنی یو ځل کړی دي لیکن د دینه د زائد د لپاره خارجي دلیل او د قرینه ضرورت دي او هغه خارجي قرینه او دلیل دلته نشته. دویم نمبر جواب غیر مقلدین په خپل په غنو ځګونو کې دا قاعده ماته کړې ده صرف په یو ځکه منی نور ځګونو کې نه مني کې دا قاعده راځي مثالونه مونږ درته کېږو په دې کې دا قاعده باندې بخاری کولاو مثال نمبر 1 کان یصلی فی علیه کان داخله په یصلی په مضارع باندې یعنی د دې د اصول مطابق کان په یصلی مضارع داخله نبی علیہ السلام به همیشه منصب زارو کی کو د سیدا وای سیدا بخاری جلد 1 نمبر 24 قدیمه سبق ابو رحمانی کی سبق 21 مناسب خدای یو ځل واقعا ده نمبر 2 کان یصلی و حامل امامه کان بیا په مضارع داخله بخاری جلد 174 قدیمه کی رحمانی کی جلد 140 کان په فعل مضارع داخله غیر مقلد اصول مطابق دې معنا دا شهید سم چې کلم مونږ کو امامه ور سره همیشه مونږ د نبی علیہ السلام بدل شو امامه ور سره ودا سیدا نه دا یو نیم ځل دی نمبر 3 کان النبی صلی الله علیه وسلم علی راحلتی کان داخل له یصلی باندې مناسب وایا نبی علیہ السلام همیشه په سورلې باندې مونږ کو هم کې دا د نوافل خبره ده او کله کله ده مناسب ہمیشہ بس ورلے نو ہمیشہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں بخاری جلد 158 باب التوجہ نحو القبلۃ حيث كان نمبر 5 4 كان النبي صلی اللہ علیہ وسلم يقبل يصلي كان النبي صلی اللہ علیہ وسلم يصلي في مرابض الغنم وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چې مسجد کو مرابض الغنم کی نو کان به داخله په مضارع باندې معنی استمراری پایله کیوں ہے ہمیشہ میں مز اکڑو بيزو په غزل کی کو مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کلم مز نه کرے بخاری جلد 161 ده صحیح ده نه ده صحیح باب الصلاة في مرابض الغنم نمبر 5 كان النبي صلى الله عليه وسلم يدور على نسائه في الساعة الواحدة نبی علیہ السلام باندې شپ ټولو بیان ته یو چکر کې ورلو شپې بخاری جلد 193 کې دا صحیح ده دا صرف د حج په موقع باندې یو ځل شوی مناسب دا څو مثالونه ذکر کړل اذا دا نور هم ډېر شي دا پنځه مادل ته مشنونه خروار ذکر کړل ورته په بابا په دې پنځو ځګونو کې کان په فعل مضارع داخله پیزارو کې من سورو کا معصوم په کې غسل شروع کړه غړو بيزو غوجل تلاړه او مناسب ور سره بیا دا ټول سيزونه پوره کا بیا وځو منم چې واقعي سنت یې تنه کدلتی نه منې به سر پر بل دینو جوړې منې قاعده دار چې ویل چې منو په پنځل ځګونو کې پرېګدا اپ تؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. دریم نمبر جواب امام نووي رحمه الله فرمایي فإن المختار الذي عليه الأكثرون والمحققون بشک غره او مختار قول چې محدثین او فقهاء اختیار کړل دی هغه دار او چې باقي باندې اکثر محققین دي من الاصوليين الاصوليين ان لفظه كان چې بشک لفظ ده کان ان لفظه كان لا يلزم الدوام ولا التكرار چې بشک لفظ ده کان دا ان لفظ ها هو ده ان لفظ
کان لا یلزم الدوام ولا التکرار، چې بشکل لفظ د کانا لا یلزم التکرار نه لازمیږي ردینا دوام ولا تکرار نه تکرار دینه دا نه ثابت دي چې نبی صلی الله علیه وسلم کړی دی او نه تکرار چې بار بار یې کړی دي. وانما یعنی فعل ماضی او بشکا فعل ماضی يدل على وقوعه مرة دلالت کوي په وقوع دی باندې صرف یو ځل. نووي شرح مسلم جلد 154 باب صلاة الليل وعدد رکعات النبي صلی الله علیه وسلم في الليل. وانما هي مناسب فعل ماضی يدل على وقوعه مرة. پورا مناسب. دریم نمبر جواب دا شو د اصولیینو او د محققینو مذهب څه دی چې دا په یو ځل نیم باندې دلالت کوي، په همیشه باندې دلالت او څلورم جواب ورنه دی ستاسو دلیل خو قاعده نه وو کنه حدیث او د قاعدونو ور خپل مذهب ثابت دی راشه حدیث نه دوام او مواظبت ثابت دی زموږ مطالبه را اغزي نه ده تیشه مناسب په دې باندې زین ورسېدو پوه شو ور باندې راځي د 3 نمبر دلیل کا ادي لاندې مشپاړه جوابات لیکلې به وګورئ خپل باندې ما څومره طریقې کار درخې 3 نمبر دلیل دې تلاش شي صفحه نمبر 134 باندې عن مالک ابن الحويرث عن خالد بن ابي قلابه انه راى مالك ابن الحويرث اذا صلى كبر ورفع يديه اسکه لیدل د مالک ابن الحويرث اذا صلى کله چې موږ کوا كبر رب اليدين كبر الله اكبر وي ورفع يديه رب اليدين وکړه واذا اراد يركوع کله چې اراده وکړي چې رکوع کې رفع يديه رب اليدين وکړه واذا رفع راسه من رکوع کله چې سر پورته کو رکوع نه رفع يديه رب اليدين وکړه وحدث ان رسول الله صلی الله علیه وسلم هكذا او بیان میں کچھ بشک رسول صلی اللہ علیہ وسلم دغه موږ کو بخاری جلد 191 رحمانیه دین دی استدلال دا ده وی مالک ابن حویرث رضی الله تعالی متأخر الاسلام صحابی دی لسم هجری کې ایمان راوړل دی وی ایمان نبی صلی الله علیه وسلم لیدل دی لہذا دین معلومه شو چې دا نبی اسلام د اخرنی زمانه پیل دی دین معلومه شو چې دا د نبی اسلام د اخرنی زمانه پیل دی معلومه شو چې اسلام شرف الدین کړی تاسو دې ته وګورئ اول نمبر 400 لږه رب ورته وګورئ اذا صلى كبر ورفع يديه يوزه واذا اراد يركع رفع يديه واذا رفع راسه من الركوع رفع يديه وحدث عن نسب سوزه بقراره نازل خپل د امون غیر مقلد په نسبت خلاف سنت ولې دلیل کې بشکول جایز نه جایز نه دویم نمبر دوام مواظبت حدیث کشتره نشته د متأخر اسلام ثابت سره دلیل نشي هغه جواب مخکې کوم دریم نمبر شیدو در په دلیل نه کشتره شته بلکې امام بخاری حدیث پرانا نه نقل کړي دا حدیث تاسو تمام مخکې پیش کړو نسائی شریف جلد 165 باندې ما پیش کړو التبق رسیدو رفع اليدين نم ذکر اشتره پکې کنه سلورم نمبر دینه بغیر منفاسد باطل لشتره پکې داو دلیل مطابقت دلیل داو دلیل مطابقت نشته دویم نمبر هر چې دا خبره ده چې مالک ابن حویرث جو متأخر الاسلام ثابت توجه وکړي په قرات خلف الامام کتاب ته حواله د مبارک پوری روانه ده مبارک پوری په تحقیق الکلام کې لیکي قرات خلف الامام په موضوع لیکل هغه د متأخر الاسلام ثابت په روایت سره دلیل نیول چې دا اخرنی زمانه فعل دی دا لوی حماقت دی جهالت دی وي غیر مقلد ته د خپل اصول مطابق احمق او جاهل ولې جوړيږي الزامي جواب توجه دویم نمبر جواب دا دی دویم نمبر جواب مونږ مناسب متأخر اسلام صحابي سره دلیل نشي مونږ په دې سره دلیل نه او ته مونږ حدیث کې مونږ ته دلیل راوخای سره به سم همیشه کړی اور تاسو سره نشته دریم نمبر جواب دا دی چې ته چې دا متأخر اسلام صحابي دی ما ته خبر سره وګوري چې ته چې دا متأخر اسلام صحابي دی ته د په عمل سره دلیل نشي ځکه اخرنی زمانه پیل نو موږ راځو په دې باب کې بل حدیث پورو وګورو تاسو ما پیش کړو نسائی شریف جلد 1 صفحه نمبر 165 جلد 1 صفحه نمبر 165 التم دا حدیث پر بخاری مسلم پر سند سره ذکر دی التبکی سجدو کې مرفوع الدین ذکر دی سوال دا د دقه متأخر الاسلام صحابي په سجدو کې نقل کوي مالي دل رسول الله صلی الله علیه وسلم نو کم جواب چې په سجدو کې هغه جواب زپا زبر رکوعات کې کوم
کم جواب چې ستاره طرف نه سجدو کې راته جواب زماره طرف نه په رکوعاتو کې دی ګوره یو باندې توجه کوي دی وی دا متأخر اسلام صحابي دی او هغه چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم کتل چې رب العالمین کول چې د خپل وکړه معلومه سجده اخیره نه زمانه پیل نو مونږ وایو کم دلیل ستاره بخاری نه عبد الله ابن عمر رضی الله عنه پیش کړه په دوه روایت کې تاسو خو وکانه لا يفعل ذلك في السجود په دوه روایت کې تاسو خدا او په دې حدیث کې دي سجدو کې کولا نو موږ بیا خو د سجدو رب العالمین د اخرنۍ زمانه شو بیا و دغه منسوخ او متروک نه دي سنت دي جګړه ختمه نو په سجدو کې چې کوم جواب کې زماره طرف نه پروکات کې مکه جواب وګڼه پنځم نمبر جوابدار استادا مناسب چور دروازې ول استدلال چې د ګڼو حدیثو مخالفت ورنه لازمي کم چې موږ به څه په دې باب کې صحیح روایت هم پیش کړه شپږم نمبر کله حدیث پوره راوالي د مخکې روایت سره تعارض لازمي کم چې بخاری ذکر کړل تا اوم نمبر د ټول صحیح جواب ده تحقیقی جواب ده دې ته ویل کېږي مرسل د صحابي دې ته ویل کېږي یو صحابي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو عمل نقل کوي حرام کې دغه عمل والا زمانه نه دی به مونږ برایراست نقل کوي دا هغه زمانه نه دی به مونږ معلومه شو دې صحابي ته روایت دبل صحابي نه اورېدل دی اوس هغه صحابي واسطه حذف له برایراست رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کوي مرسل د صحابي د حجت کې مناسب اتفاق چې اختلاف پکې دي ته څه ویل کی زمونږ د کراچي ملګری د لوی مناظر دی مناسب ریت باندې ټیټه مناظرې الته دور چې موږ سره راغله نو ما ته ویل یار د دې حدیث صحیح مطلب باندې ما پوک علمان پنجاب ولا ټول سره راځي وکړي په دا غوړه دغه جواب وکړو نو دې حدیث څه مطلب دی صحیح چې دې په سمې ګری کې ایمان راوړل متأخر الاسلام صحابي دی او دې رب العالمین ذکر کړي وی رأيت رسول الله صلی الله علیه وسلم دې څه جواب علمان ته چې دغه کولاوکا نسائی شریف جلد 165 کولاوکا ما کولاوکا وایي کې رسیدو رب العالمین چې د دې چې رسیدو رب العالمین نقل کړي خدای ځامي جوړ وای ما ورته چې یار هغه پرېګ دوا سیدو کې زما باز نشته نه په دې کې باز دی ځان په هم د دې مطلب سره نو ما ورته دې مطلب سره دار د مرسل د صحابي دی یو صحابي ولګي یو عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کوي ما لیدل لري چونکه په وخت کې شک شوبې سره خو نو صحابه ټول عادلان دي بالکل مطمئن دی په دې سره لکه مناسب اولنی کال باندې موږ سبق پڑھاو د رسول الله لیکل ما ویل هغه کسانو به لیکل اوس هغه مناسب یو عمل تاسو د سره پڑھاوم لیکم نه یو عمل هغه لیدل دی مناسب استاد رستمی شاګردان زما سره ملاقات شوه دی او تاسو دومره یقیني په هغه شاګرد باندې چې دروغ نه وایي هغه ویل چې لیکلو په وخت یو موږ دا کول چې سبق وایي تاګه نقل کې چمالي دلاله دا بالکل مناسب هغه اعتباري هغه یقین وی هغه یقین سره نقل کې ته ویل کېږي مرسل دا صحابي مرسل دا او مرسلات د صحابه د حجت دي ورنتر معراج واقع تراشه ته نور ګڼ روایت څه راځي چې متأخر الاسلام صحابي ولګي دا یو عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کړي هغه به دغه وختونه دغه مومنین عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها ته وګوره د معراج مبارک کې بعضی روایت نقل کړي علم کې پیدا نه و په دغه وخت کې حضرت چا ویل خو ربل صحابي نه اورېدل دي کنه دغه څه ویل کېږي مرسل صحابي دا مرسل صحابي دی دین د الله زمي چې په دې وخت کې نبی اسلام کړی دې مطلب دا چې د نقل کړي دي یو بل نه وړاندې کې بیان کړی دي سمجھ گئے په دې پنځه جواباتو پوه شي په وو نه پوه شي لاندې به ما ځین لیکلي لاندې لوټو کې جواب مالک ابن روایت امام بخاری پورا بیان نه دی بیان کړی دا پورا روایت امام بخاری شاګر امام نسائی جلد 165 کې باب رفع الیدین من السجود کی ذکر کړی ان مالک ابن الحویرث نور النبي صلی الله علیه وسلم رفع دی په صلات یو اداره کوي اداره پارسو من رکوع کله چې رکوع له رکوع نه بسر پورته کوو او اذا سجده کله چې سجده کولو اداره پارسو من السجود کله چې بسر پورته کوو رسیدونه حتی یحاذی بهما فروز رب الذین مکول تر دې چې لاسونه به وګوند په سکو سره برابر شو صحیح چې لیک 165 تاسو ګورئ د مخکې حدیث سره په دوه خبرو کې تعارض ده توجه اول نمبر اولنی روایت چې نبی علیہ السلام به وګول لاسونه کوم ځای پورې چتول وګو پورې په دې کې را لکه کوم ځای پورې بشر وګونه پورې
دای سے امام بخاری مولا کټکل دنه نقل کړي. او دویمه سره حدیث الته ولا يفعل ذلك في سجود التو چې سجدو کې کول. بل امام بخاری دیو جن حدیث هغه ټوکړه نقل کړه چې هغه د امام بخاری رحمه الله استدلال بیګي به په موږ باندې اعتراض کړل. موږ چې بخاری ولنه دلیل پیش کو عن محمد ابن عمرو ابن عطاء انه كان جالسا مع نفر من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم تی مناسب التا اعتراض کی حدیث پورا ذکر کے اخر کی جلسے اشترائی تو فلاں نیم حدیث من نیم انکار کوي ابو یہودیت ته نو دې کدا یہودیت چې خپل استدلال ولا ټوکړه پیش کې نور پیک دي بیا خو امام بخاری مولانا د حدیث دوه ټوکړي پرې یو ټوکړه نه کړل هغه به څه پته لګي. د دې روایت په ترتیب پوه شوي او جوابات به زین کې ان شاء الله مخکې لاړ شي. یو درېم خبره ده یو درېم دغه مخکې مناسب روایت راځي د وائل ابن حجر رضی الله عنه التم دقه اعتراض کی مناسب لگے ابو داؤد ما ترا کی مناسب دا تاسو وګورئ نوٹ کې صفحه 145 تلاش شي دلیل نمبر 9 لاندې وګورئ دلیل نمبر 9 صفحه 145 کې پیدام کو عن وائل ابن حجر قال قلت لا انظرن الى صلاه رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل زبخام خاکور مز رسول الله صلی الله علیه وسلم کیف رسول الله څنګه مز کوي قال روي فرمای فقام رسول الله صلی الله علیه وسلم پس رسول الله صلی الله علیه وسلم فاستقبل القبلة قبلة مخکو فکبر الله اکبر و فرفع یدی حتى حاذت اذنی تر دې چې لاسونو سره برابر شو ثم اخذ شماله بيمينه خي په لاسونو فلما اراد ركع اراده الله يركع ركوع کی رفعهما مثل ذلك يعني رفع اليدين وقلا ثم وضع يديه بلاسونه کې على ركبتيه په غوندو باندې قال فلما رفع راسه من الركوع رفعهما مثل ذلك دغرنګ رفع اليدين وقلا ابو داود جلیس کې صوبار حقانی چاپ کی توجه بیا مکه اعتراض ده وی وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ متاخر الاسلام ده او متاخر الاسلام صحابی نقل کوي د حضرت دین معلومه شوه د نبی صلی الله علیه وسلم د اخرنی زمانی عمل ده. توجه وکړئ. اول نمبر جواب خدا دې مناسب ما ته وګورئ مناسب اول نمبر جواب دار حدیث کې مناسب رستنی دو خبرې نشته لري لا يفعل ذلك بالسجود نشته لري دویم مواظبت دوام نشته لري دریم نمبر بعد الرکعتین نشته لري سلورم نمبر دینه بغیر منځ باطل لیم نشته لري دینه پس راشه اعتراض جواب دار وائل ابن حجر توجه مونږ قاعده نه دلیل نه دی او ته مونږ دلیل حدیث نه وته دلیل کې وخه حدیث کې وخه دویم جواب دار مبارک پوری قول هم درته پیش کړو تحقیق الکلام په حواله سره چې هغه د متاخر الاسلام پر روایت سره دلیل نیول دا جهالت ته. دریم نمبر جواب هم درته پیش کوم مناسب چې متاخر الاسلام صحابي کړي هم ابو داود په دغه صفه باندې ته وګوره هم دا متاخر الاسلام صحابي د شذور په لید هم نقل کوي په دغه صفه د ابو داود باندې سره نقل کوي تدرا تک درې ځل شوی دی مناسب سو پیری اول ځل چراغه در شذور په لید هم نقل کړه دویم ځل چراغه صرف د رکوعات یې نقل تکبیر تحریمه نه کړله دریم ځل چراغه به شذوم ذکر نه کړله د رکوعات یې ذکر صرف تکبیر تحریمه ذکر لري کتاب راکړه ابو داود زمون ولا راکې زر روایت وي مناسب زمون ولا ابو داود راک وګورئ مناسب امام ابو داود رحمه الله ابو داود صفحه 112 باندې جلد 1 کتاب الصلاه باب ابواب تفریق استفتاء الصلاه باب رفع اليدين دې لاندې مخ یو حدیث نقل کړه ولني روایت ته ګورئ کوم چې ما ولوستو نبی وائل ابن حجر قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان اذا كبر رفع يديه قال ثم التهب ثم اخذ شماله بيمينه وادخل يديه في ثوبه قال واذا اراد يركع اخرج يديه ثم رفعهما واذا اراد يرفع راسه من الركوع رفع يديه ثم سجد ووضع وجهه بين كفيه واذا رفع راسه من السجود ايضا رفع يديه حتى فرغ من صلاته دا ولنه روایت سیدور په لین رااله کنه ثم سجد به سجده وکړه او وجهه بین کفی مخه کې خرو دوړو ورغو په منځ کې لاسونو منځ کې و اذا رفع راسه من السجود کله چې سر پورته کو سجدونا ايضا رفع يديه دغرنګ رب الذين وکړه حتى فرغ من صلاه یم دا عمل د قشانتی شرمن فارغ شو د سجدور په لین رااله کنه لاندې دې په دویم روایت تلل شي ان وائل ابن حجر د دویم ځل ذکر کوي ان وائل ابن حجر قال قلت لانظرن الى رسول الله صلى الله عليه وسلم زبغورم خامخمون رسول الله صلى الله عليه وسلم کیف یصلی څنګه مسکی قال دې فرمای فقام
رسول الله صلی الله علیه وسلم فاستقبل القبلة فكبر فرفع يديه حتى حاذت اذنيه ثم اخذ شماله بيمينه فلما اراد ان يركع رفعهما مثل ذلك ثم وضع يديه على ركبتيه قال فلما رفع راسه من الركوع رفعهما مثل ذلك. دویم ځل ګوره په دې کې سجدو ذکر نشته، صرف د رکوعاتو ذکر وکړو. دریم نمبر تراشه حدثنا عثمان بن ابي شيبة قال اخبرنا شريك عن عاصم بن كليب عن ابي عن وائل بن حجر قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم حين ابتدى الصلاه قال جمن شروع رفع يديه حيال اذنيه رب الذين بكل لغون پسقو پوری قال دے فرمائے ثم اتيتم بزلالم دي فرأيتم ما وقت دي ولا يرفعون ايديهم الى صدورهم لا سنه چتول سينو پوری في ابتداء الصلاه صرف پشو د منځ کې وعليهم برنان سوکسیا غټي غټي شوغي اوسته ما ځګن لا سنه بار کېدا نو دی وځي لا سنه د سينو پوری وسط وګوره په دریم ځل باندې چراغه توجو کې اگر تک سو پیریو اول پیری چراغه سیدو رب الذین مخلو دویم ځل چراغه صرف د رکوعات یې کړل دا تکبیر تحریمه رکوعات یې کړل دریم ځل چراغه به صرف دا تکبیر تحریمه یې کړل نو موږ یو جواب داده سلورم نمبر جواب داده درې جوابات ما کړو توجو کوي سلورم نمبر جواب داده ام د قواعد ابن حجر رضی الله عنه کته دا خبره کوي توجه وکړه کته دا خبره کوي چې دا متأخر الاسلام صحابي دي نو موږ دغه متأخر الاسلام صحابي د سجدو رب الذین ذکر کوي نو ما و جواب کوم په و جوابونه سجدو کې د کوم جواب کې زما تر نه رکوعات کې جواب نو کده تا ته بیا وایي چې یاره موږ سجدو کې مستحب کړو نو ورته بیر عبد الله بن عمر زما روایتونه استدلال پرې کوم چې بخاری کې کویږي هغه به څه جواب کې دلته میټا میټا تو کړوا کړوا هپ هغه نه کی قدیم ذهن ورسېدو او دویم نمبر جواب مو درته درې پیرو اخیرنی ځل باندې بالکل ابو لدین د تکبیر تحریمه نه راونه ذکر کوي دا پوره په دې باب کې چوغره دینه مخکې زو مناسبو یو بل دلیل ذکر کوي چې موضوعي ده یو بل دلیل ذکر کوي باندې کې دوکې نه کار اخلي مناسب دوکه دا کې د سر صفحه نمبر 150 تلاړ شي په نوټ کې صفحه نمبر 150 تلاړ شي ورته دی توجه کې غیر مقلد یو موضوعي حدیث پیش کړي چې راغی سره د مسلم شریف سند لګي ردی لپاره چې په غیر مقلد حدیث باندې کوم دروغ او ظاهر نه موضوعي حدیث پیش کړي په دغه حدیث کې 2000 راویان دي حدیث تاسو ګورئ لاندې حدیث دا دی ان ابن عمر ان رسول الله صلی الله علیه وسلم ابن عمر فرمایي بشکره رسول الله صلی الله علیه وسلم کانو اذا ابتدى الصلاه کله چې شروع کوم رفع دې رب الذین وکول و اذا رکع کله چې رکوع کول و اذا رفع راسه من الركوع کله چې سر پورته کول رکوع نه وکانه لا فالو فی السجود نه سم سجدو کې نه کول فما زالت تلك صلاته حتى لقي الله همیشه دغه مونږ د نبی صلی الله علیه وسلم تر دې چې د الله سره ملاقات شو الله سره ملاقات وشو مسوره جلې کې بچاره سنو وې دې ته وګوره خو په دې کې تاسو به بعد رکعتین د بلدین شته نشته مناسب لا يفعل في السجود ده قبل سجده بعد سجده نه ده مناسب چلو او به ونو دریم نمبر دینه بغیر منځ فاسد باطل لشتره سلورم نمبر په کې را فما زال تلك صلاه او تعالی کې له توجه وکړي دا حدیث چې ده مناسب دا حدیث موضوعي ده څه ده او دا موضوعي حدیث کوم تاسو سره تدریب راوي کې چې دې بیانول حرام دي دې بیانول استدلال خو ته لري خبره ده جوابدار دا حدیث موضوعي ده دې په سند کې دوراویان وضع او کذاب دي نمبر 1 عبدالرحمن ابن قریش ابن خزیمه علامه زابی دی بارک لکی اتهمه سلیمانی بوز الحدیث نام متبکر ده امام سلیمانی بوز حدیث سرچین ده حدیث سے جوړول لسان المیزان جلد 485 میزان الجلال جلد 463 دویم راوی پکې اسمت ابن محمد الانصاری ده دې بارک امام بواتم فرمایلی سبیل قوی نه ده وقال يحيى كذاب امام يحيى فرمای کذاب ده یزول حدیث سے جوړول فکری جوړه کړي و حدیث جوړول وزع راوی ده وقال لوقيلي يحدث بالبواتر عن الثقات امام لوقيلي فرمای حدیث به بیانول باطل حدیث به بیانول الثقات راویان او به خبرم نو وقال الدارقطني او امام دارقطني رحم الله فرمای چې وغيره دين او نور وغيره دين او متروک ده لسان میزان جلد 425 میزان جلد 585
دارنگی پاشید نسبوری جلے 410 کی دارنگی علامہ نیموی رحم اللہ دی عزیز بارک بن ہوا حدیث ضعیف بالموضوع اثار السنن صفحہ نمبر 101 مناسب قدیم دین ورسیدو ما ته وګوري سلور روایت د بخاری میں مثال لپاره د تمخې ته پیش کړ چې دا سلور خبرې پکې کېدو بیا په بخاری په حدیث کې کان يرفعو هغه جواب نه وکړ بیا دویم نمبر مناسب هغه نه پس راغلو مالک ابن حویرث څخه روایت چې د متأخر اسلام صابری جوابات مې وکړل هغه بیا راغلو دریم نمبر کې د واحد ابن حجر متأخر اسلام دغه جوابات 15 وکړل تا بیا د نه پس موضوعي روایت چې کوم دی پیش کې هغه مې پیش کړ ان شاء الله د دینه غټ اخبار او سره سنشتره چې په دې 15 سيزونو باندې عبور پل حاصل کی پل ازدشي ان شاء الله سم دې نه کړي غیر مقلد مخ تناسي په دې باب کې یو دلیل لغه د تا مخ ته نه چلیږي په شوي اعتراض زین کې نشته دی کوي وایي مناسب دې چې په اړه مسله در په لګنو ختم کو تر کې رب الله د جوابات د نما تفسیر تر بنوس کې لیکلې به وګورئ به خبر ډیره وګړي دا غنه ما تاسو خپل وګورئ ځان تاسو ان شاء الله ما طریقې کار درو خو دا مناسب ونی تر خطوره کو زیدو چل می درو خو دا تاسو کار دی ان شاء الله